د غونډې په دې برخه کې زمونږ دوه معزز مشران تاریخ څېړونکي او لیکونکي اوبه ډاکټر صاحب نور احمد خالدی چې د افغانانو د بهر میشتو افغانانو د همغږۍ د شورا ریاست هم په عهده لري حضور لري جناب استاد شاهسوار سنگروال صاحب د لندن نه او ډیپلوماټیکو برخونه د هیواد جناب لیوال صاحب زموږ تاسو افغان سفیر په ایران کې سره د ټولو ستړیا او مزل په دې توانیدل چې په دې غونډه کې موږ سره حضور لري زموږ د محکومې افغان خاورې د پښتونخوا نه جناب افراسیاب خټک ته هم خراغلاست وي دوی هم په غونډه کې حضور لري اده لپاره چې په ځینو ملکونو کې لکه استرالیا ډیر نه وخت ده د شپې د هغوی درې بجې دي د غونډې په سر کې به زه جناب ډاکټر صاحب نور احمد خالدی ته بلنه ورکم چې د دغې غونډې په تړاو خپل وینا تاسو ته در واوروي جناب ډاکټر صاحب نور احمد خالدی مایک او فلور ستاسو ده السلام علیکم تشکر محترم سادات سه از این که برای ما فرصت دادید در این اجلاس آنلاین از طریق زوم در مورد تجلیل از استرداد استقلال کشور سهم بگیرم خدمت تمام اعضای پنل و کسایی که میشنون سلام عرض میکنم و احترامات خود تقدیم میکنم 100 سال قبل به تاریخ 28 اسد سال 1298 به هجری شمسی که مطابق 20 اگست 1919 میشه امیر امان الله خان معاهده آتش بس تاریخی 8 آگست امو سال را که به معاهده راول پندی معروف است و سبب ختم جنگ سوم افغان و انگلیس کردی رسما تصدیق کرد در کابل بر اساس زمینی شماره دوم معاهده مذکور سر همیلتون گرانت وزیر خارجه دولت هند برطانوی به نمایندگی از دولت برطانیه استقلال کامل افغانستان را در امور داخلی و خارجی به رسمیت شناخت. در حقیقت 28 اسد روز خلاصی ملت افغانستان از شر استعمار از شر مداخلات 123 سالی استعمارگران برطانوی. اگرچه ما به شکل کلاسیک از مستعمره نبودیم اما مداخلات مستقیم و غیر مستقیم انگلیس ها در امور داخلی افغانستان و در امور افغانستان 123 سال دوام داشت 28 اسد سمبول ناسیونالیزم یک قوم نیست سمبول وحدت ملی و پیروزی یک ملت است در دفاع از وطن مشترک سمبول ناسیونالیسم ملت افغانستان است. صرف نظر از اختلافات طبیعی سیاسی و سلیقوی و محلی تجلیل از استقلال افغانستان تجلیل از روز ملی افغانستان واحد و وحدت مردم آن است. در زیر یک بیرق ملی. سوالی که نزد بسیاری ها مطرح است و بعضی اکثر تکرار میشه و به خصوص در سالهای اخیر مورد مباحثه قرار گرفته است که آیا افغانستان گاهی یا هرگز مستعمره بوده یا نه چون در مقایسه میکنند در هندوستان مامور پوستخانه شام انگلیس ترافیک شام پلیس انگلیس کارمندای اداره مخابرات شنام انگلیس
اما در افغانستان هم چی چیز را ما نداشتیم. وقتی در سال 1919 همون لاخان به پادشاهی رسید، دولت هند برطانوی حتی سفارت در کابل نداشت. صرف یک نفر به نام حافظ سیف الله تحت عنوان واقع‌نگار، حافظ منافع انگلیس در کابل. و او هم در اون وقتی که امان الله خان به قدرت رسیده بود در حالت نظربند در خانه خود بسر می بود. اما در مقابل شخصی به نام سردار عبدالرحمن در مقام رسمی سفیر افغانستان در دهلی بود. این چگونه استعمار است که استعمارگران در این کشور نه نماینده‌ای داشتن و نه سربازی و نه کدام اداره چی؟ پاسخ به این سوال باید ما در شرایط ختم جنگ دوم افغان و انگلیس مشاهده کنیم یا جستجو. مداخلات استعماری انگلیس ها در امور افغانستان از سال 1796 در زمان سلطنت زمانشاه نواسی احمدشاه بابا شروع شد. برای قسمی که گفتم برای 123 سال تا سال 1919 ادامه کرد. در طول این مدت انگلیس ها در برابر افغانستان سه مرحله مختلف از نظر سیاسی و نظامی و گذشتند. سه مرحله دارد مناسبات افغانستان و انگلیس ها. اول، مرحله اولش تضعیف گسست و زوال امپراتوری عبدالی از داخل افغانستان، از داخل توسط عناصر داخلی و با کمک رقبای منطقه بیاید. این در حدود 40 سال دوام می. دوم، اقدام مستقیم در مستعمر اساسی افغانستان که توسط دو جنگ، جنگ اول افغانونگیس و جنگ دوم افغانونگیس عملی. و سوم، تبدیل افغانستان به کشور حائل تحت الحمایه که این بعد از سال 1881 عملی میشه. مرحله اول اگرچه مستقیم مداخل انگلیس نبود، اما این بسیار مرگبار بود برای ملت افغانستان، برای دولت عبدالی. در سال 1798 مردم هندستان، این را توجه کنید، در سال 1798 مردم هند و مهاراجه های هندستان از گسترش استعمار انگلیس توسط کمپانی هند شرقی رنج می بودن و از زمانشاه تقاضا کردند که به هندستان لشکرکشی کنند و حاضر شدند روزانه 1 لک روپیه مصارف اردوی زمانشاه را بپردازند. زمانشاه با قوای بزرگی به هند لشکرکشی و این لشکرکشی تا نزدیکای دیلی رسیده. انگلیس ها چی کردن؟ انگلیس ها یک کسی را به نام احمد ولی خان چیز نام داشت به این قسم، ای که در بمبئی بود، یک ایرانی الاصل بود، ای را به تهران روان کردن. ای را به تهران روان کردن و با دولت فارس از دولت فارس تشویق کردن که بالای افغانستان حمله کنه از غرب. و برای این کار به دولت فارس گفتن که تو برادر شاه محمود که پیششان پناهنده بود پیش بر تو و برو زمان شاه را از پیش سر خنجر بزن و او را مجبور کو که از هند عقب نشینی. و امی بود که از عقب حمله میکنن، در نتیجه از او زمانشاه شکست میخوره، کور میشه از طرف برادر. و این 40 سال خانه جنگی بین شاهزاده های افغان ادامه پیدا. این مرحله اول و این سبب تضعیف بسیار مرگبار دولت عبدالی میشه تا حدی که در سال 1838 از امپراتوری بزرگ عبدالی 4 قدرت محلی مانده بود. کابل به دست امیر دوست محمد خان بود، قندهار به دست سردار کندل خان بود،
هرات شاهزاده کامران میرزا بود که سرش آمامود بود و ترکستان افغانی که الدریای آمود و کوههای هندوکش توسط عمال محلی یا حکام محلی اداره در مرحله دوم انگلیس ها دوباره کوشیدن که افغانستان مانند هند به صورت مستقیم مستعمره همین است که جنگ اول افغان انگلیس شروع میشه و خبر قسمی که خبر داریم این جنگ با شکست بزرگ انگلیس ها ختم میشه و با یک نفر زنده میماند داکتر برادن که این در مرحله در منطقه گندمک این قوای انگلیسی تارمار میشه و این جنگ ختم میشه بود ای بعد انگلیسا در حدود 38 سال منتظر میشن برای فرصت و در وقتی فول سیاست پالیسی انگلیس آغاز میشه یا در مرحله دوم جنگ دوم افغان انگلیس آغاز میشه که در اینجا حکومت هند برطانوی میخواه یک سفیر در کابل داشته باشه و این سفیر باید انگلیسی و اصل باشه و میخواهدن این در کابل روان میکنن یا میخواهند روان کنن سفیر خود که این بعدا خودش حتی صدراعظم انگلستان شد اما در سرحد دولت هند برطانی و افغانستان این اجازه ندادن به افغانستان و این سبب شد که انگلیس ها دست به حمله بزنن و نتیجه شد بالاخره ای که کیونری مایده گندمک امضا میکنن در امون نقطه ای که انگلیس ها تارمار شده بودن در گندمک خیمه میزنن سر یعقوب خان این امضا میکنن و بعدا میره کابل میگیرن و کیونری سفیر میشه در کابل اما مردم خب مثل اینکه خبر هستیم افغانای را قبول نمی کنن قیام می کنن کیوناری را می کشن آتش می زنن و انگلیس ها مجبور می شن که از افغانستان خارج شون بخصوص بعد از شکست سنگین در میوان که ایوب خان از هرات اومده بود با لشکر هرات یا شکست می خورن خارج می شن و انگلیس ها میبینن که افغان خود شیرعلی خان هم در مزار وفات کرده بود کسی نبود از این که در افغانستان یک حالت کیاس یا اختشاش وجود داشته باشه مجبور میشن که از اعضای فامیل سلطنتی افغانستان که عبدالرحمن خان که برادرزادی شیرعلی خان بود این را قبول کنن که حکومت افغانستان یا پیس امیر افغانستان بیای کن امیر عبدالرحمن خان در چاریکار اعلان پادشاهی میکنن در اینجا انگلیس کاملا شکست خورده یک اشتباه بزرگ از امیر عبدالرحمن خان رخ میده در اینجا به جایی که دیکته کنه شرایط خود بالای انگلیس ها انگلیسی که شکست خورده از انگلیس ها میخواید که شما چی میخواید در افغانستان انگلیس ها از خدا میخواستن که چنین فرصتی برشان میسر شود اما مادی گندمک که دو مادی مهم داشت یکی که در کابل سفیر باشه سفیر انگلیسی اصل باشه و دوم امور خارجی افغانستان از طریق این سفیر اجراش این موضوع را مطرح میکنن عبدالرحمن خان موضوع سفیر رد میکن اما موضوع دوم هم میگه که درست است ما سیاست خارجی خود از طریق شما اجرا از امی زمان افغانستان تحت الحمایه انگلیس قرار افغانستان به ایسی یک بفر زون منطقه های در مقابل هند برطانوی و روسیه تزاری به یک بفر زون تبدیل و تا استقلال افغانستان در 8 آگست 1919 این ادامه پیدا و ایسا افغانستان یک کشور مانند مستعمره
کلاسیک نبود، بلکه افغانستان یک کشور تحت حمایه انگلیس بود در امور خارجی. خب چرا تجلیل از سالگرد استقلال مهم است؟ برای دلیل اول آن است که هر کشوری به یک روز ملی نیاز دارد تا مردم در آن روز دور هم جمع شده از پیروزی های خود در جشن بگیرند و از ناکامی های خود بیاموزند و امکانات خود در برابر مشکلات و آزمون هایی که در مقابل قرار داره ارزیابی کنند. دلیل دیگری که تجلیل از 101 سالگرد استقلال استعداد استقلال را ناگزیر می سازد ایست که امروز 101 سال بعد از حلول استقلال ما با همان مسائل و همان عناصر روبرو هستیم که سبب شکست پروگرام های اصلاحی شاه‌امان‌الله‌خان گشت. جا دارد به این مورد دقت کنیم. چرا در افغانستان زمان منجمد شده؟ در 101 سال اخیر در افغانستان تسلسل مبارزه میان خوب، بد و زشت به طور واضح مشهود است. از روز استقلال در سال 1919 تا امروز مبارزه میان زورگویای محلی و حکومت مرکزی و همچنان مبارزه میان عناصر بنیادگرای عنعنوی برهبری روحانیون و نیروهای ترقی‌خواه که آرزومند پیشرفت کشور در قطار کشورهای پیشرفته دنیا می باشند همچنان جریان دارد. بررسی این موضوع موضوع اصلی یا بررسی مثلا موضوع اصلی صحبت امروز مرا تشکیل می دهد. حصول استقلال خارجی به قهرمان استقلال شاه‌امان‌الله خان اجازه داد تا با تطبیق پروگرام های گسترده انکشاف ساختمانی فرهنگی اجتماعی سیاسی و دیپلماتیک دست بزند که ما این به نام نهضت امانی یاد می کنیم تا افغانستان بتوانه از قطار کشورهای در قطار کشورهای پیشرفته جهان عرض وجود کند. روند تجدد طلبی ترقی خواهی یا مدرنیته همزمان با پیشرفت‌های علمی و تخنیکی در 30 قرن گذشته در تمام جهان سرعت و اهمیت بیشتری یافته بود. وقتی شاه‌امان‌الله خان خواست در افغانستان نهضت بیاره ما 200 سال از سایر دنیای پیشرفته عقب مانده. از جمله کشورهای شرقی یگانه کشوری که اهمیت تجدد یا نهضت یا مدرنیته رو درک کرده بود و کوشش کرد که همزمان شود با کشورهای صنعتی غربی کشور ژاپن بود که ما تا امروز نتایجش میبینیم. با توجه کنیم که تجدد خواهی یا منحصر به تمدن غرب نیست اشتباه نشد. در بکنه غواړم ډاکټر صاحب بکنه غواړم د موږ د پروګرام ټیم چې کوم دا یوازې درې او تر څلور دقو پورې هر میلمه ته وخت ورکړی دی په دې خاطر چې ځینې میلمانه له مختلف هیوادونو نه دي له افغانستان نه دي پاکستان نه دي کاناډا نه دي استرالیا نه دي د هغې وخت ته په کتو سره چې تر هغوی باندې سهار نه شي او یا هم څوک بل مصروفیتونه ونه لري نو انشاءالله راتلونکي میلمانه به هم څلورونه تر پنځو د بخنه غواړم اوتک صاحب جناب ډاکټر صاحب خالدی او جناب استاد سنگروال چون تاریخی مسائل بس کی به دو دواړو د پاره 15 دقیقې په پام کې نیول شوې. خیر دی خیر دی اجازه ورکړئ مهرباني جناب خالدی صاحب. میرو خب مخالفت با نهضت تجدد طلبی امان‌الله خان با 3 قیام مسلحانه مقابل کردیم. یک قیام 1924 ملای ننگ در جنوبی، قیام قوم شینوار در سال 1928 در مشرقی و قیام سال 1929 حبیب الله کلکانی مشهور به بچه سقود شمال. تمام این شورش ها یک وجه مشترک داشتند، مخالفت با اقدامات اصلاحی و بازگشت به حاکمیت شریعت. در تمام این شورش ها شارا کافر و منحرف از دین اسلام می دانستند. هیچ کدام جنبش طبقاتی، ضد استبدادی، ضد استعماری و ضد برتری جویی و حاکمیت قومی نبودند.
در صفوف آنها افراد وابسته به اقوام مختلف اشتراک داشتند. بی جهت نیست که اسلام سیاسی امروزی نیز در مخالفت با ملا خان قرار دارد. باید بیاوریم که سیاف گفته بود که اشرف غنی به پشتونها توهین میکند، در حالی که در بین پشتونها بهترین شخصیت ها در تاریخ بوده، اما غنی آمده است و ملا خان را به نام شاه فراری قومگرا و متعصب در بین مردم مشهور است رهبر پشتونها معرفی می‌کند. این گپای سیاف بود. مخالفت با ملا خان از زاویه قوم‌پرستی پدیده تازه بعد از سال 1992 می باشد که امروز در موضع‌گیری های افراد مانند لطیف پدرام ظاهر می گردد. بسیاری ها علت سقوط نهضت امانی را کاملا به استعمار انگلیس می پردند. البته انداختن کل بدبختی های ما، گناه کل بدبختی های ما بالای خارجی ها عادت ما شد. نه تنها از ما، از ایرانی ها، از دیگر خود. همه خرابی که ما میشه خارجی کرده این کار. به شک نیست که استعمار و امپریالیزم در امور ممالک رو به انکشاف همیشه مداخله میکنه. تا 100 سال قبل استعمار کهن با توجه به منافع استعماری خود در تقابل با بنیادگرایی مذهبی از روش دوگانه مقابله و حمایت کرد. از یک طرف با مدرسه های دیوبندی در انسان مخالفت میکردن اما در این زمان از روحانیون وابسته به همان مکتب فکری با جنبش های ترقی خانه در افغانستان مخالفت میکردن. در رابطه با عامل شکست نهضت ترقی خانه ملا خان باید تاکید بر همچو برداشت ها عامل عینی داخلی را کمرنگ جلوه میده. انحراف فکری و در نهایت خودفریبی میشه. واقعیت آن است که متاسفانه مغالطه و اختلاط و در همامیختن مفاهیم و اهداف تجدد طلبی یا مدرنیزم دوری امانی با وسترنیزم یا غرب زدگی و شتاب زدگی در تطبیق برنامه ها در کنار دستایس آشکار و پنهان استعماران انگلیسی که به شرط افغانستان مستقل را یه خطر برای ادامه تسلط استعماری خود می دانستند، عوامل شکست نهضت ترقی خانه ملا خان را فراهم کرد. کشور ژاپن به تجدد طلبی دل زد بدون ای که غرب زده شود، در حالی که برنامه های تجدد طلبی در ترکیه موفق شد، چرا در افغانستان موفق؟ در ترکیه دو عامل بود. اول طبقه شهری داشتیم، صنعتی داشتیم و از طرف دیگر یک گردوی نیرومند بود. در افغانستان هم چیزی وجود نداشت. حکومت نوماهی حبیب الله کلکانی با آن که یک دوره کوتاه اختلال در مسیر طبیعی زعامت علنوی دولت افغانستان محسوب میگردد، اما موجودیت یک زیربنای گسترده بنیادگرایان را در افغانستان برملا کرد و چی سقو از حمایت علما یا ملاها در شمالی و سایر نقاط کشور و بخصوص در مناطق تحت نفوذ فرقه نقشبندیه برخوردار. همچنان ابراهیم پتک رهبر جنبش بسمچی آسیای میانه که به افغانستان فراری شده بود در سال 1929 از حبیب الله بچی سقو حمایت کرد. پیر تگاو که بچی سقو را به عنوان امیر حبیب الله خادم دین رسول الله اعلان کرد به سر سید جان بود که خود در سال 1919 رسول الله خان کاکای امان الله خان در جلال آباد پادشاه اعلان کرد. بچه سقف خودش مرید شمس الحق مجددی پیر گلبار بود. ورود او به کابل مورد تایید خانواده مجددی مقیم شوربازار قرار گرفت. بنیادگرایان مذهبی کسی را میخواستن بر تخت سلطنت کابل ببینن که حاکمیت شریعت را دوباره احیا کنند و تمام اصلاحات امان الله خان لغو کنند. حمایت عامه از قیام بچی سقو دلایل فرهنگی داشت. این قیام هرگز سیاسی، طبقاتی، ضد استبدادی، ضد استعماری و ضد برتری‌جویی و حاکمیت قومی نبود. در شروعش ما گفتیم که تسلسل مبارزه میان خوب و بد تا این روز در افغانستان مشهود است.
شباهت مسائل و عوامل شکست نهضت امانی با مسائل و عوامل استجایی امروزی که در مقابل توسعه دموکراسی حقوق اساسی مردم ما توسعه حقوق بشر من جمله حق تعلیم و تربیت و آزادی های ابتدایی مانند مساوات در برابر قانون پوشیدن لباس کار و اشتغال هنوز هم به همون شدت 100 سال قبل باقی است. حتی نسل های امروزی افراد در همون نقش های متخاصم پدران و پدرکلان های خود قرار دارند. خلیل الله خلیلی پدرش از توسط امان خان اعدام شد، خودش همراه حبیب الله کلکانی همکار شد و پسرش در کنار شورای نظار قرار گرفت. دکتر صاحب ډیر زیات په بخنه سره، دکتر صاحب محترم ډیر زیات په بخنه غواړو په بخنه سره. لیوال صاحب محترم په سفر کې دا مونږ د ایواز درې دقیقې وخت غوښته ده، نو نیم ساعت نه ډیر شو چې مونږ ته منتظر دمدارنګه لونی خور له پښتونخوا څخه هغه هم چیرته بل ځای میټنګ لري، نو زیات په بخنه سره ځکه مونږ په میلمنو ته یوازې 15 دقیقې خو تاسو ډاکټر صاحب 15 دقیقې وخت درکړی، تاسو نیم ساعت تقریبا ووته. اگر بر ما 5 دقیقه وخت میفتن ما تا ساعت 3 به شب بیدار نمیشستم آقای محترم. ما خب تشکر صاحب از توجه همتون. افهمی خواهم جناب خالدی صاحب، شما میتونید که دمی 2 دقیقه دیگه جمع بندی بکنید؟ بدبختی است که ما در شرایط امروزی کسایی هستند که از پشت تریبون های دولتی افکار ارتجاعی را اشاعه می کنند و او مردم را به دو گروه تقسیم می کنند، مجاهده به درجه اول قرار میتن، دیگر مردم و برتر قرار میتن، مردم دیگر مساوی با مجاهد نمیدن. این حتی از خیلی لوی جرگه اعلام میشه. طالبا و داشی ها هم افراد خود مجاهد و عملیات خود را جهاد مینامند. امروز مبارزه به طاعون طالب و داعش نباید منحصر به دفاع مسلحانه در برابر تجاوزات آنها و حملات مسلحانه در برابر برای نابودی آنها باشد. بنابراین مبارزه با ذهنیت جهادی طالبانی و ذهنیت تکفیری داعشی که بر مبنای آنها تروریست در مدارس پاکستان و افغانستان تولید می‌گردد باید در صدر پلان کاری ترقی خواهان قرار داشته باشد، همانطوری که تا 100 سال قبل استعمار کهن در تقابل با بنیادگرایی مذهبی از روش دوگانه مقابله و حمایت کار می گرفتن، امروز نیز استعمار نوین غربی با روش امپریالیستی خود مطابق منافع روز و منافع دراز مدت استراتژیک خود با مقابله با و یا حمایت از افرادگرایی می برد و در رشد و اشاعه تروریست افرادگرایی مذهبی نقش مهمی داشته و با سرنوشت ملت ها من جمله سرنوشت ملت ما با یک بازی بزرگ استعماری نوین مشغول. توافق امریکا و طالبا را از همین زاویه باید ملاحظه کنیم. تشکر از توجهید. ببخشید که وقت زیاد گرفت. خواهش میکنم. تشکر ډیر مننه از تاسو لکه وخت څخه. رښتیا هم دا د تاسو ځای په استرالیا کې ډیر نا وخت ده. ډیر زیات مننه. زه د ټولو دوستانو ډاکټر صاحب په اجازه د ټولو دوستانو په اجازه باندې محترم سر محقق لیوال سه محترم چې په ایران کې د افغانستان سفیر او د خاغلی ولسمشر خاص استازی ته وخت ورکو او هیله ترې کوو چې ګډونوالو سره خپلې خبرې چې کومې دي هغه شریکې کړي. او بخښنه غواړو لیوال صاحب لږ زره څه ناوخته شوله، زموږ تخنیکي ستونزه وه، موږ خپله هم لږ ناوخته راغلو. بسم الله الرحمن الرحیم، ټولو ته سلامونه درناوی، خصوصا قدرمن مشر ډاکټر صاحب خالدی او ټول هغه دوستان چې اوس نن په یوه نو دوستان څوک دي، ټول ته جناب سنگروال صاحب او نور ته درناوی سلامونه. البته زه په تدیر پرم بخنه غواړم چې په سفر کې وم او تقریبا ډیر مزل میکړی او اوس یو دوه مجلسونو ته تلم. په هر صورت
دوه مسلې غواړم د خپلو لنډو خبرو په اړه دلته تاسو ته توضیح کوم. یو له نیکه مرغه په خپله د خپلواکۍ په اړه د خپلواکۍ د تاریخي پیښو په اړه جناب ډاکټر صاحب خالدی ډېر په جزئیاتو کې ډېر داسې مسایل څرګند کړل چې زه باور لرم زما دپاره هم حتی په زړه پورې او جالب وو او د نورو دوستانو دپاره هم. او زه باور لرم چې ښاغلی سنګروال او نور دوستان به هم د هغه په تاریخي څرنګوالي بهیر او عواملو باندې خبرې وکړي. زما بس په یوه جمله کې دی چې ډاکټر صاحب خالدی ډېر ښه تعبیر ورته وکړ. ویل چې زمان در افغانستان منجمد شده است. آیا په افغانستان کې رښتیا هم زمان کنګل شوی دی؟ زه غواړم زه ډېر زیات له تاریخ سره مینه لرم خو همیشه د تاریخ په تاریخ کې د ورکېدو پر ځای له تاریخي تجربو څخه د نننیو ستونزو د حل او نننیو مشکلاتو ته د رسیدو دپاره د ګټې اخیستنې پلوی یم. له همدې دپاره زما دپاره زما نن ډېره مهمه ده، البته د پرون په هنداره کې یعنی پرون ته په کتلو سره چې په تېره بیا چې موږ د تاریخ د یوې تورې تجربې په استمرار کې واقع یو او له دې څخه ځورېږو او هغه د په افغانستان کې د مدرن او عصري طرز تفکر په مقابل کې د ښکېلاک او د استثمار او استعمار له خوا نه د راوړل شویو متحجرو افکارو مقاومت او بلکې له بده مرغه د ارتجایي متحجرو افکارو برلاسی دی. او دا د مشروطیت د لومړي نهضت د مشروطیت د دوهم نهضت اخوان افغان بیا وروسته د لومړنیو سیاسي احزابو که هغه ویښ زلمیانو او که هغه د ویښ زلمیانو په دوره کې نور هغه رقم حرکتونه وو تر هغه راوروسته د ډیموکراسۍ په لسیزه کې د یو شمېر چاپو او منځمهالو حرکتونو په مقابل کې چې کوم استقاک رامنځته کړی شو او بیا له هغه نه راوروسته تر ننه پورې او په تېره بیا په دې تېرو شلو کلونو کې او رښتیا هم داسې ښکاري لکه په افغانستان کې چې مهال یا وخت کنګل شوی وي او موږ په همدې باطله کړۍ کې څرخو را څرخو د تکفیر وسله لا تروس هم په افغانستان کې کار کوي. دا د خواشنۍ ځای دی او د زمان د کنګل کېدو یوه لویه نښه دا ده چې هماغه وسله چې رنجیت سنګ وکاروله، هماغه وسله چې انګریزانو وکاروله، هماغه وسله چې د مشروطیت نهضت په مقابل کې وکارول شوه، هماغه په یوویشتمه پیړۍ کې د ټکنالوژۍ او د کمپیوټر په زمانه کې هم افغانستان کې کارول کیږي او هر عصري او مدرن حرکت یا مدرنیست حرکت یا د عصري ژوند پلوي حرکت د تکفیر په وسله باندې ماتیږي. هغه یو دلیل دا ده چې له بده مرغه موږ خپل تاریخ ته سمه پاملرنه نه ده کړې او همدانن هم له بده مرغه موږ له همدغسې یو بل موج او بل پړاو سره مخامخ یو او اساسي پوښتنې مطرح دي. آیا موږ بیرته د مډرنایزیشن د سقوط خواته پر مخ ځو؟ آیا داسې ورځې را روانې دي چې بیا به څوک ښوونځي او پوهنځي ته نه ځي؟ آیا بیا به څوک د خپل نظر د اظهار توان ونه لري؟ آیا دا ځل به بیا یو ځل د افغان میرمنو د تاریخي زجر مرحله شروع شي؟ آیا بیا به افغانستان د انزوا خواته لاړ شي؟ ولې ښاغلي ډاکټر خالدي هم اشاره ورته وکړه
مونږ خکیل شوی نو مونږ مستعمره شوی نه یو مونږ د پافرزون یا د حایل سیمه په توګه مطرحو او همدې مونږ ته تاوان وکړ. هغوی هیوادونو کې چې هغه مستعمره شوي وو هلته استعماري قدرت زیربنا رامنځته کړه، اقتصادي زیربنا، تجارتي زیربنا، زراعتي زیربنا، ټکنالوژیکه زیربنا، د تخنیک، د زده کړې، د پوهې، پوهنتون، ښوونځی دا یې رامنځته کړل او دې د اجتماعي شعور د ودې باعث شو. اجتماعي شعور وده وکړه، پر مخ لاړه، د دې په نتیجه کې خلک له مډرن او عصري ژوند سره آشنا شول او بیا کله چې ملي حس یا ملي شعور او ملي عنصر ورسره یو ځای شو، دغو هیوادونو خپله داسې استقلال او خپله داسې ازادي واخیستله چې تر ننه پورې ازادي لري او پرمختګ کوي. مونږ د دې لپاره چې حایله سیمه وو له دغو زیربناوو څخه محروم وساتل شو او دا د دې لامل شو چې مونږ اجتماعي شعور وده ونه کړي. له بلې خوانه په افغانستان کې ملي عنصر یا ملي محور چې په هغه باندې دا ملت راټولېدای شو دا له هغه اول نه وځپل شو. د ډیورنډ کرښې راکاږل، تر هغه مخکې د ګندمک د تړون په نتیجه کې د افغانستان یو شمېر برخې بیلېدل، د یو لوی قوم چې عملا د ملي محور د رامنځته کولو بالفعل پوتنسیل وو، د دې په څو برخو ویشل او ترمنځ د استعمار په چاړه باندې کرښې راکاږل دا تصادفي نه وو. دا ځمکه د دوی لپاره اقتصادي ارزښت نه درلود، دوی د خلک او د ښارونه هم نه وو په کار. دوی پښتانه وویشل د دې لپاره چې دلته هغه مرکز د ثقل د ملي شعور دپاره له منځه لاړ شي. له د ګندمک او بیا وروسته د ډیورنډ د کرښې د راکاږلو نه چې د افغانستان د افغانیزم یا د افغانولۍ د ملي حس او ملي عنصر په مقابل کې انګریز کومه جفا وکړه، له بده مرغه لا تر اوسه پورې روانه. تاسو به په یاد ولرئ چې د سړې جګړې پر مهال په افغانستان کې کله چې جنگ روان و دغه د ملي کلمه کفر ګڼله. د ملي کلمه لا تر اوسه هم نه ده مسلمانه شوې. هر څوک چې ملي مفاهیم ډیر یادوي هغه کافر دی. هر څوک چې وایي چې افغانستان باید په یو ملي محور او د ټولنیز شعور د ودې له کبل نه حقیقي خپلواکۍ ته ورسیږي وایي دا سیکولار دی، دا وایي کافر دی. خبره په دې کې ده چې د نن بدبختي هم هماغه بدبختي ده چې سل کاله پخوا یې تادا و زموږ په ضد ایښودل شوی. د همدې دپاره زه غواړم خپلې خبرې رالنډې کړم په دوو مشخصو نتیجه ګیریو. یو دا چې له تاریخي پلوه له تاریخي پلوه د دې دپاره چې مونږ اقتصادي، فرهنګي، اجتماعي زیربنا نه درلودله، لا تر اوسه برېښنا نه لرو، لا تر اوسه د تولید وسایل نه لرو، لا تر اوسه د کرنې اساسات نه لرو، لا تر اوسه د اوبو لګولو اساسات نه لرو. یوه زیږه جغرافیه او له بده مرغه یو خراب ژوند چاپېریال یا اقلیم له یوې خوا نه وچ بې بارانه او بی حاصله، اقلیم لیوی خوانه د صنعتی وده د امکانات و نشواله لبل خوانه، من د اجتماعی پرمختگ د زیربنان د ندر لودلو لکبل لیوی خوا او د ملی انصر یا ملی محور په ضد زمونږ د دخمنانو سلکلن جنگ او سلکلن سنگرنیونه. دا د دې لامل ده چې هماغه مشکلات چې سل کاله پخوا مونږ د هغه قرباني وو، که هغه د ګډ ملاقیام وو، که هغه د شینوارو اړو دوړ وو، که هغه نور دا رقم هغه وو، بالاخره د سقوي اړو دوړ تر رامنځته کېدو پورې ټول ملي عناصر ځپل شوي دي کټ مټ. نن البته دې کې شک نشته چې
د معاصر ټکنالوژي په مرسته، د معاصر استخباراتو په مرسته، د معاصر نیرنګونو په مرسته، د معاصر سرمایه په مرسته د افغانستان د هم دغو دوو لویو ارزښتونو یو د اقتصادي او فرهنګي زیربنا په مرسته د اجتماعي شعور د ودې پرمختګ، او له بلې خوا د ملي عنصر د کمزوري کولو په مرسته اوس هم د مدرنیزم د عصري ژوند د پرمختللي ژوند په وړاندې وسله کارول کیږي په سیمه کې په نړۍ کې. دغه دوه مهم افغاني بنسټونه نړول کیږي او کیسه روانه ده که د افغانستان خلک که په سیمه کې ټول افغانان زه د یوازې د اوسنۍ جغرافیې د موجوده جغرافیې په سطحه نه غږېږم، زما وړاندیز په سیمه کې د ټولو افغانانو د په سطحه دی چې که دوی له یوې خوا د خپلو امکاناتو په وسیله داسې زیربنا رامنځته نه کړي چې دوی اجتماعي او سیاسي شعور لوړ نه شي، او له بلې خوا ملي عنصر چې زه بیا هم وایم چې د ټولو افراطیانو د دښمنۍ په مقابل کې لا تر اوسه هم دغه عنصر له بده مرغه واقع دی، تر څو چې ملي عنصر پیاوړی نه کړو او هماغه د تاریخي افغانستان د جغرافیې په مقیاس چې زه یې لوی افغانستان بولم، د تاریخي افغانستان د جغرافیې په مقیاس دغه شعور او دغه زیربنا عامه نشي، تر هغو پورې زمونږ بدمرغي لا هم دوام لري. ځکه د افغانستان ستراتیژیک موقعیت اوس هم د حایل سیمې یا د بفر زون په شکل باندې پکار ده د لویو قدرتونو دپاره، او تر څو چې زمونږ دا موقعیت د بفر زون او د حایل سیمې په توګه دوی ته پکار وي، نو مونږ به دغه دوه بنسټه نړوي او مونږ به سولې پرمختګ او یو ودان او پرمختللي افغانستان ته نه پرېږدي. زما لنډې څرګندونې همدا وې. ډېره زیاته مننه چې ماته مو وار راکړ، او کومې د خپلې بیړې له امله ستاسو په پروګرام کې اخلال رامنځته کړی وي د هغه دپاره بښنه غواړم. تاسو ته ښه وخت، خوشحاله او نیکمرغه شېبې ول. نړۍ مننه جناب لیوال صاحب. کور ودان چونکې اخواته ناوخت هم ده، مګر خپل هم پلان داسې جوړ کړی وه چې کوشش به کوو چې استرالیا ته لومړیتوب ورکړو، ځکه هغوی سهار څلور بجې دي، درې څلور بجې دي، او بیا مو په پام کې همدا وه چې په محکوم افغان خاورې یا پښتونخوا کې به خامخا دغه کوو. نو تاسو باندې مې خو لاورېده چې تر پایه راسره اوسئ، او چونکې ډېر ستړي یاست، بیا مننه ستاسې نه چې دومره وخت مو راوویسته. کور ودان. که د دوستانو اجازه وي زه به یو ځل بیا هم د محکومي افغان خاورې پښتونخوا نه خپل راغلو درنو میلمنو مشرانو خویندو ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. زه نه پوهیم چې لوڼۍ خور شته ده، زه خو په کوټه کې نه وینم لکه چې وتلې ده. په هر حال زه به یو لنډ غوندې شعر ډالۍ کړم، او د سټیج به د معزز او محترم استاد جناب شاسوار سنگروال صاحب، زموږ تاریخ پوه، شاعر، لیکوال او محقق ته به بیا مایک ور وسپارم چې هغوی به خپل اظهارات نظر د تاریخي پلوه او پرونی حالت او په دغنني حالت او د دې پرتله کول لو باندې خپل نظر تاسو سره شریک کی. افغانان دی قدردان د ازادۍ، ټول پوهیږي په لوړ شان د ازادۍ، تو چې یو افغان په دې ځمکه ژوندی وي هیر به نه کړي اتلان د ازادۍ، ټول ملت یې خپل نیکه او بابا بولی قهرمان د ستر امان د ازادۍ، موږ په هر قیام کې خدای ته دا دعا کړو چې خوندي دي وي ارمان د ازادۍ. معزز استاد جناب سنگروال صاحب، مایک او سټیج ستاسو په اختیار کې.
سنگروال صاحب غږ مو بند ده که غږ مو خلاص کړئ سنگروال صاحب وبښئ تاسو غږ بند ده اوس څنګه شو بلی اوسی شو بسم الله الرحمن الرحیم د ډېرو درنو دوستانو په اجازه د پوهانو او ټول هغه دوستان چې په آنلاین کې د موږ سره دي د هغو په اجازه دوستانو ما ته پرون سعادت صاحب وویلې چې تاسو به په دوه ټکو خبرې کوئ او یو دا چې امان الله خان څرنګه واک ته ورسید او دویم دا چې پرونۍ او نننۍ پرتله تاسې څرنګه ارزوئ چیرته خبرې له دغې ځایه شروع کړم بیا حبیب الله خان زوی سردار عبدالقدیر خان چې هغه وخت په رنګون کې و وویلې چې ما ته یو افغان وویلې چې د تا د پلار قاتل علي رضا نه دی بلکې هغه که تا د پلار قاتل نه دی خو قاتل یې لیدلی دی او د دې قاتل قصه داسې کوي وایي چې هغه وخت چې په امیر حبیب الله خان په کلګوش کې برید وسو ډز پرې وسو وایي علي رضا ورغی هماغه څوک چې په دې ډز کړی و د هغه پخا د په تناب کې بنده سوه د خیمې په تناب کې البته او هغه علي رضا ونیو دغه وخت کې وایي محمد نادر خان ورغی هغه په څاپېړه وه چې چغې مه ووهه خوب پاچی داسې حال کې چې امیر حبیب الله خان نه تقریبا څلور پیرې یا څلور کمربندونه راتاو وو په یوه کې خپله سردار شاه محمود خان په یوه کمربند کې او په بل کې سردار مارشال شاه ولی خان او په بل کمربند کې د هغه دوه د اکا زمن یعنې د محمد حسن خان زمن د دغه څلورو کمربندونو قمندانان او عمومي قمندان هم په خپله محمد نادر خان او کله چې امیر شهید سو او د ده جنازه راځي ننګرهار ته نو په ننګرهار کې چې کله دی خاورو ته سپارل کېږي نو دغه وخت کې علي احمد خان وړاندې کېږي وایي چې تر هغې پورې امیر حبیب الله خان خاورو ته نشي سپارل کېدی چې تر څو د افغانستان پاچا نوی ټاکل سوی دغه وخت کې وایي ده یو ګام وړاندې ورغی او سردار نصرالله خان ته وویلې چې زه تاسو ته بایعت کوم چې تاسې د افغانستان واک ته ورسیږي یا تاسې د افغانستان پاچا سي د خپل ورور پر ځای دغه وخت کې وایي د امیر حبیب الله خان دوه نور زامن چې له ده سره وو د هغو په لړ کې یو هم عنایت الله خان و هغه وویل د ده لاس ووهه او وویلې ته څه څوک یې چې بایعت ورکوې دا د ما حق دی لنډه دا چې نصرالله خان هلته واک ته ورسید د چارباغ حضرت صاحب او د سرخرود نقیب صاحب هغه ته د بادشاهي پګړۍ په سر کړه او بیا یې برتانیا ته هم برطانوي هند ته هم خبر ورکړ او یو پلاوی د شجاع الدوله خان په نامه باندې هغه ولیږه کابل ته چې امیر امان الله خان د دې نه خبر کړي امیر حبیب الله خان چې د سلطنت نائب و هم تقریبا د دې خبرې نه خبر شو او هغه هلته د بادشاهي اعلان وکړ او په 1919 کال د فبروري په 23مه نیټه باندې مراد خاني چې د یوه ډېره لویه انقلابي وینا ورکړه او له خلکو یې وغوښتل چې تاسې به له دې وروسته د یوه ازاد ژوند لکه د نورې نړۍ په څېر سرته رسوئ دغه ځای نه له بده مرغه چې یوه لومړنۍ ستونزه راپیل شوه خو بیا هم امان الله خان په ډېرې هوښیارۍ په ډېرې چټکتیا دغو ناخوالو ته د پای ټکی کېښود هغه ستونزې چې په داخل کې دننه موجود وې د هغو د پای ته رسولو دپاره یې کار وکړ ولې کومه خبره چې ډېره د پام وړ وه هغه بهرنی ښکېلاک و هغه انګرېز و انګریز نه غوښته چې داسې یو کوچنی هیواد دی چې د ما په ټول واکمنۍ کې مر پریوزي مر راخیزي او یو څوک دې راپیدا شي د افغانستان د خپلواکۍ غږ دې پورته کړي هغه پر راز را توتیو باندې لاس پورې کړ او داسې څه یې وکړ چې بالاخره امان الله خان د کورني دښمنانو او د بهرنیو دښمنانو پر مټ وپرځول
ولی امان الله خان په دې لږ وخت کې دوه مرته کارونه وکړ چې په هغه وخت کې ورته د سیمه خلک حیران او د پټې چټک کیا باندې په سیاسي اقتصادي او کلتوري برخو کې ډېر پرمختګ وکړ او خپل داسې انګیرنې هغه وخت کې موجودې وې چې د امیر حبیب الله خان په باب چې دی ممکن د دربار سری ګوند وزلی وي او دغه سری ګوند وي د دې نه مخکې داسې یوه پرېکړه کړې وه چې امیر حبیب الله خان به په ښکارځای کې له منځه ځي. ځینې بهرني او کورني څېړونکي په دې ټینګار کوي وایي څه وخت چې سردار نصرالله خان راووته وایي سترګې یې له زړا سرې وې او د سری ګوند خلک ورغلل او ورته وویلې چې د وعدې سره سم باید امیر حبیب الله خان ووژل شي. وایي ده وویلې چې زه نه غواړم چې د واک دپاره خپل ورور ووژنم، زه له خپلې پرېکړې نه شاته کېږم. خو بیا هم دغه انګیرنې موجود وې چې امیر حبیب الله خان یا د سری ګوند د غړو لخوا او یا د بل هر چا لخوا وژل شوی، خو تر اوسه لا هم دغه خبره په بشپړه توګه سپینه شوې نه ده چې د امیر حبیب الله خان هغه رښتینی قاتل څوک دی. خو امان الله خان په دغسې شرایطو کې وزېږېد چې له یوې خوا برطانوي هند د افغانستان تر پولو پورې رارسېدلی و او لکه څنګه چې زما دوه مخکنیو دوستانو ورته اشاره وکړه چې یوه هم د ګندمک شرمناک تړون و او بل د ډیورنډ کرښه وه، او تاسې پوهیږئ چې دغه دواړه کرښې نړیوال حقوقي ارزښت نه لري او دا په کومو دلایلو. امیر حبیب الله خان هغه وخت واک ته ورسېد چې امیر شیر علی خان چې له واکه پښې سپکې کړې او لاړ د هېواد شمالي سیمو ته، دغه وخت کې دی بندي و له بنده را خلاص شو او بالاخره د افغانستان واک ورسپارل شو. دی وایي چې د بالاحصار په یوه کړکۍ کوټه کې ناست و، خو دا کړکۍ نه بیرون کتلې چې په دې مرنګ جان غونډۍ کې وایي هغه توپونه وو، ډیسې توپونه به ورته ویلي ډزېدنه، خو داسې د نمایش دپاره ایښودل شوي وه. دی وایي دا د کړکۍ نه لرې شو، نو هغه کوم سردار یا درباري چې ناست و هغه ورته ویلي چې قربان دسم ولې لرې شوې، وایي ولالته یو توپ ده او هغه د توپ خوله د ما لوري ته ده نه چې ډز نه شي. هغه ویلې دا په خپل سر نه ډزېږي، داسې ایښودل شوی، وایي خو بیا هم نه ویل کېږي چې ډز نه شي. نو تاسې فکر وکوئ چې یو امیر په دغسې شرایطو کې وي چې هغه خپل ذهني توازن له لاسه ورکړی وي او په فکري لحاظ باندې هم د ستونزو سره لاس ګرېوان وي، نو د ډیورنډ کرښه نړیوال حقوقي وبخې د ګندمک تړون نړیوال حقوقي ارزښت نه لري چې په 1899 کال کوم چې انګرېزانو په زور لاسلیک. همداسې د ډیورنډ کرښې په تړاو زه تاسو ویلی شم چې دغه وروستی کتاب ډیویډلین لیکلی، ډیویډلین وایي چې افرین امیر عبدالرحمن خان ته کې چې د دوه سترو قدرتونو په منځ کې چې یو تزاري روس دی او بل برطانوي هند دی چې د امیر تر پولو د افغانستان تر پولو رسېدلی دی او بیا هم امیر د دواړو سره ګزاره کوي او د دغو دوه سترو ښکېلاګرو سره بیا هم دی خپل سیاسي ژوند ته ادامه ورکوي. ولې د امیر حبیب امان الله خان په وخت کې دغې نقشې کوم تغییر نه و کړی؟ د ده په وخت کې هم یوازې دومره سوي وو چې تزاري روس په شوروي اتحاد بدل شوی و، ولې شوروي اتحاد پالیسي هماغه د پیتری کبیر پالیسي وه چې ده غوښته تودو اوبو ته به ځان رسوي او د منځنۍ اسیا هېوادونه خصوصا د امیر عبدالرحمن خان وختو کې چې پنجده ونیول شوه دا یې ساتله. که څه هم بیا غولوونکي سیاست له مخې هغه یو لیکوال دی د عقاب پو په نوم، دی وایي چې موږ ته وویل شو چې تاسې د ریفرندوم په نوم باندې په پنجدې کې یو ریفرندوم وکوئ او داسې ووایي چې د پنجدې خلک په خپله نه غواړي چې امیر امان الله خان سره یو ځای شي. دی اوس دا خبره کوي وایي چې دا یو غولوونکی ریفرندوم و، موږ لاړو هغه چا چې غوښته چې ځان د امیر امان الله خان سره یا د افغانستان په بیرته جغرافیایي موقعیت کې ځان راولي و یا غم یا وزل او یا متورو تنبو ته واچول. نو یعنی شوروي
یو تعداد لبره مرغه چې یو تعداد تین اړخی په دوستی کې او یو تعداد خی اړخی په دښمنۍ کې په امیر امان الله خان باندې تور لګی چې دا د شوروي دوست و. دغسې نه و. هغه او محمود طرزي غوښته چې هغه ډیپلوماتیک توازن د دوه ښکېلاګرو هیوادو په منځ کې وساتي او هغه ناپېلتوب او هغه د ناپرۍ ځوان په سیاسي لحاظ باندې دا باید ادامه پیدا کړي او دا باید داسې نه شي چې د امیر امان الله خان په وړاندې یا یو ښکېلاګر هیواد او یا بل ښکېلاګر هیواد دې ته وهڅول شي چې ووایي چې په افغانستان کې د موږ ګټې د ګواښ سره مخ دي، په هر شکل چې وي باید امان الله خان له منځه لاړ شي. یوه خبره چې ډېره مهمه ده او په وار وار ویل کېږي هغه دا دی چې وایي امان الله خان ولې د لوی افغانستان غږ پورته نه کړ. بلې، دا ډېره مهمه خبره ده. که دا غږ یې پورته کړی وای ډېره به بده نه وه، خو که چېرته د هغه وخت ستونزو ته سړی سر ښکاره کړي یا وګوري چې د برطانوي هند سره جګړه کول له یوې خوا امیر امان الله خان ته ډېره مشکله وه او له بلې خوا د پنجدی د مروې او آن په بدخشان کې چې په 1802 کال باندې انګریزانو هلته د هزاري روس سره کومه ککره خورولې وه، دا ټول امان الله خان ته دا ګواښونه وو چې یو د بل ورپاتې وو. نو ده په لومړي قدم کې کوشش کوه چې هغه خاوره چې ده ته له پلار و نیکه نه پاتې ده لومړی باید دا وساتي او بیا وروسته د ډیورنډ ناوړې او استعماري کرښې ته باید پای ټکی کېښودل شي. یو تعداد څېړونکي دا انګیري وایي هغه وخت چې امان الله خان له هېواده وته او بلوچستان ته چې ورسېده وایي د بلوچستان پولیټیکل ایجنټس ورته راغی، ورته وویلې چې ته نه ویشتکه چې د افغانستان د خاورې نه ووتم او زه برطانیې په خاوره کې مې قدم کېښود، هغه ورته ویلې چې زه لا اوس هم د افغانستان په خاوره کې یم. یعنی د دې نه معلومېږي چې امان الله خان دې ته ژمن و چې بالاخره د ډیورنډ کرښه به هېڅوک نه مني او دا هغه دی چې د افغانستان یو تنۍ په دوه برخو باندې ویشلې دی. ولې دا یو ډېره لویه نقشه وه. دوستان په دې پوهېږي، هغه چرچل یو ډېره څرګنده خبره کړې ده، ویلي دي وي چې وی نیډ ا بټ آف انډیا، زه وایي د انډیا یو موټی خاورې ته ضرورت لرم او دا یو موټی خاوره کومه خاوره وه؟ دا پاکستان و چې نن د افغانستان په دغه نیمه جغرافیه کې د ده وجود او همدغسې د هند په نیمه وچه کې چې کومه خاوره له هغو نه او له افغانستان نه یې واخیسته او دلته چرچل او یا د وخت انګریزانو د دې سلطنت اوبخې د دې هېواد هغه سیاسي جغرافیې ته یو بل هېواد راننه ایسته. موږ په دې باندې پوهېږو چې دا د موږ خاوره ده، دا چې وسم رسېږي نه رسېږي وخت به ګورو، خو موږ څوک د دغه هوډ نه تر شا کولی نشي او د همغه وخت نه تر اوسه پورې دا خبره روانه ده. پرون که انګریزانو د امان الله خان پر وړاندې توطیه کوله، ولې همغه د انګریزانو لاسپوڅه هېواد پاکستان اوس د افغانستان پر وړاندې باندې عینې توطیه عینې پروګرام پر مخ وشي؟ هلته که د ګډ ملا غوندې یو څوک ملا عبدالله چې په یو لاس کې قرآن شریف او په بل لاس کې د امان الله خان اساسي قانون او خلکو ته ویلې چې تاسې د امان الله خان اساسي قانون منئ او که دا قرآن منئ، تاسې څه فکر کوئ چې یو پیړۍ وړاندې د افغانستان خلکو به کومه خبر کوله؟ ویلې به چې موږ د امان الله خان اساسي قانون منو او که موږ قرآن کریم. نو دا خو ښکاره خبره وه چې قرآن کریم فرضاً هلته تاسې د نور المشایخ په نومونه ممکن تاسې اوریدلي وي، که څه هم شمس المشایخ او د نور المشایخ تر منځ یو څه توپیر په دې کې ډېر ضرور دی چې شمس المشایخ هغه څوک وو چې امان الله خان ته د سلطنت پګړۍ په سر کړه او دا هغه څوک وو چې نور المشایخ له زندان نه ده په ضمانت راخوستی سو، خو د دوی دغه تر منځ فرق موجود و. ولې نور المشایخ لاړ په دیره اسماعیل خان کې واړول او د هغه چا پسې لکه د عربي لارنس په څېر کسانو سره بالاخره سر وخوځوه او هغه یې مخ په چینوار ولېږه او دی مخ په پکتیا باندې راغی. یعنی دا هغه توطیه وه چې د امان الله خان پر وړاندې باندې انګریزانو راشروع کړې وه.
تاسی دا دی جونز روستی سرگندون تاسی طول و دوستان و تمالومی دی آغا پا خکارا پا سرگند توگا دا آغا خبر رکی چه بالاخره دی انگریزان و توتیه دی امان الله خان دی لرکولو دی پارا دیر سرگندوا دی دی علت هم داو چه دی امان الله خان نسو زغمله تایست پا کار دی چه تایست پیاد دی چه دی امان الله خان پا وقت که دی هند یو انتقالی اداره پا کابل که فعاله وا او حال تا تقریبا رئیسی معلوم و دیگه وزیر خارجه معلوم و عبیدالله دیگه صدراعظم معلوم و برکت الله نو دغه اساس باندې دیگه سر دغه سیاوت لوی نقشه دی امان الله خان سر موجوده و چیزی با پدغه هیواد که دیگه کانفیدریشن بنسر گدم او دو بدی تینگار که وچی عثمانی ترکیه خو ماته ده دی عثمانی ترکیه رول بایزه پا داغه سیمه که ولو باوم نو زکه خود انوار پاشا، جمال پاشا، طلعت پاشا، ابراهیم بیگ، محمد امین بیگ، میرعالم شاه دا طول هغه کسان رو چی دی منځنۍ آسیا هیوادونو نو دی ترکیه نراغیری و او امان الله خان دی تا دا زمینه برابره که چی دی منځنۍ آسیا دی د آزادولو د پاره به کار کوي او دا به د افغانستان په کنفدریشن کې راځي او همدغسې هغه ائتلافي اداره سنګروال صاحب بخښنه غواړم په پښتونخوا کې ډېره ناوخته راځي ځینې میلمانه هغوی منتظر دي هغوی وایي چې په موږ باندې ډېره ناوخته کېږي که تاسو خپلې خبرې په درې دقو کې راټولې کوئ زه به تا فرمایش په دواړو سترګو منم خو دومره هم ناوخته نه ده شاید هلته یا نهنی میوي داسې به وي خو خیر ده زه تاسې فرمایش په دواړو سترګو منم خپلې خبرې راټولوم دې ته رسېږم دې نتیجې ته رسېږم چې دوستان باید په دې باندې پوه شي لکه څنګه چې پرون د امان الله خان پر وړاندې توطیه کېده او چا امان الله خان نه غوښته چې په دغه سیمه کې یو بنسټیز سیاسي اقتصادي او کلتوري بنسټونه رامنځته شي او د هغې اساس کېښودل شي چې افغانستان د دغې اوږدې بدمرغۍ نه خلاص شي ځکه هغه بدمرغۍ ما ته د خالدي صاحب هغه کیسه وکړه بیا راغبرګوم بیا خپلې خبرې به راټولې کړم وایي چې شاهزمان ړوند شو او د شاهزمان د ړندېدو تراژیدي یا غمیزه ډېره ګواښونکې دی وی څه وخت چې دی پوه شو چې ایرانیانو په ملاتړ باندې شاه محمود راځي چې تر شا یې انګریزان دي لکه د رنجیت سنګ تر شا چې انګریزان وو نو ده وویلې چې بیا هم زه نه غواړم چې ورور په ورور مړ کړم نو دی راغی پېښور ته پېښور کې د ملا شقلا کور ته ننوت هغه وی یو برجوره لویه کلا درلودله ده سره وی دا د کوینور الماس سم وو نو چې له څه وخت چې دی پوه شو چې ما پسې قوتونه راغلل او د وزیر محمد د وزیر پتی خان ورارم راغلی دی نو ده دغه کې دا دیوال وی چغر کې او دا الماس د کوینور الماس وی په دې دیواله کې کېښود او هغه و چې وی د پیرانه نوته او د دلو سترګو یې سیخ تېر کړ دا هغه تراژیدي دي چې د ما په هیواد کې دي او موږ د تاریخ په اوږدو کې د دغو ټولو غمیزو قرباني کړي یو ګوره په لږ توفیق اوس همغه خبرې په افغانستان کې روانې دي دا دیرش کاله دا څلوېښت کاله دا څلور لسیزې کېږي چې افغانستان د اور په جګړو کې سوځي تاسې د سی آی ای یا د سی آی ای او یا د عربستان د هغه بل ایجنټ څه نومېده خبرې کړه وروسته به راپیاده شي هغه وایي ضیاءالحق ته وویلې چې هغه د وایي څلور سوه میلیونو ډالرو چکې ورکړ وی زیاوله کورته ویلې چې دا چک دي څه شي دی وایي چې دا خو ته کوربه یې د افغانانو چې دلته راغلي دي او د روسانو په ضد جګړه کوي نو هغه وایي دا چک ورته په ګوته ووهه ورته ویلې چې تاسو مصر ته درې میلیارده ډالره ورکړي زه د مصر نه ډېر مستحق یم چې ما ته د درې میلیاردو ډالرو چک راکوي ځکه دا زه یې ما د ما هیواد د دې کوربه ده چې زه اوس امریکا تایس ته څملوم خو په یاد ولرئ چې ما ته یوه ډېره ارزانه او اسانه قوه چې هغه افغانان دي او افغان جنګیالي دي د ما په لاس کې دي افغانانو ته ټوپک ورکړه افغانانو ته پیسې ورکړه افغانانو ته وسلې ورکړه له سره تیر دي او د شوریانو په ضد جنګېږي
ګوره موږ پرون هغه سي استعمال شو د امان الله خان په وخت کې نن دغه سي استعمالیږو د سیاسي شعور د ودې لپاره لکه فرضاً لیوال صاحب چې ویلي دې ته اړتیا ده چې موږ د پرون ناوړه او د غمیزو ډک تاریخ یو کرد بیا خپل ولس ته خپلو خلکو ته راغبر کړو ورته ووایو چې موږ پرون د دغسې ناخوالو قرباني وو د خدای دپاره مه غواړئ چې موږ بیا د دغسې ناخوالو قرباني سو ښه به دا وي چې موږ د خپل هیواد د جوړېدو د رغېدو فکر وکړو لکه څنګه چې نورې نړۍ کوي مننه درنو دوستانو ډېره بخښنه غواړم که اضافه خبرې مې کړي ډیره ډیره مننه معزز درون استاد جناب سنگروال صاحب ستاسو ویناوې د زړه په غوږونو موږ واورېد واقعا د وخت کمې ډیر موږ سره نازواني کوي او کنی خدا خواږه تاریخي قصې ستاسو د ژبې نه یا د خالدي صاحب د ژبې نه واقعا زموږ رګ راویخي او رګ مراخلاصي په وجود کې